Assalamu alaikum dear student. نن موږ د کلاس 9 بایولوژي چپټر نمبر 1 انټروډکشن ټو بایولوژي چې هغه موږ الریډي مکمل کړی دی. نن موږ د هغې په ایکسرسایز باندې ډسکشن کوو. راشئ ایکسرسایز ته. انسرکل د بیسټ سوټیبل انسر. مناسب جواب نه دایره تاو کړئ. Miss Aisha was busy in dissecting and analyzing the heart of frog. Probably she is a dash. MCQs نمبر 1 موږ سره داسې دی چې وی مس عایشه چې دی هغه د فراګ په هارت ډایسیکټ کولو کې بیزي وه. probably she is a dash نو هغه به څه کیدی شي؟ اپشن سی چې هغه کریکټ اپشن دی هیسټالوجي. ټیک شو. هیسټالوجیسټ څه ته وایي چې هغه د ټیشو په باره کې سټډي کوي، هغه ته موږ هیسټالوجیسټ ویلی شو. ټیک شو. نو چې کله موږ هارت فراګ ډایسیکټ کوو لازمي خبره ده هارت موږ سره یو ارګن دی او دغه ارګن د څه نه جوړي؟ دا موږ سره د ټیشو نه جوړي. نو ته به لازمي ټیشو ټچ کوي یا به چې ټیشو چې دی هغه به درنه څه کوي؟ هغه به سټډي کوي. MCQs number 2 چې دی how many people get lung cancer by smoking? This question can be answered through dash. ټیک شو. وی څونه خلک چې دی هغه د سموکینګ په ذریعه هغو ته لنګ کینسر لګېدی شي. ټیک شو. دیس کوشچن د دې کوشچن انسر چې دی هغه موږ سره شي دی اپشن ای دی بایومیټري. بایومیټري. ټیک شو. بایومیټري په تور باندې موږ دا معلومولی شو چې څونه خلکو ته د سموکینګ په وجه لنګ کینسر لګېدی شي. MCQs نمبر 3 چې دی هغه القانون فی الطب از د فیمس بک آف ډیش. وی چې القانون فی الطب چې دی دا د مشهور کتاب دی، دا د کم ساینسدان دی؟ نو اپشن ای چې دی دا موږ سره شی دی کریکټ انسر دی بو علی سینا. MCQs number 4 one of the following contain large number of cell but not a multicellular. وی په دې کې کم یو ارګانیزم دی چې په هغې کې ډیر شی سیل دي. ټیک شو. خو ملټي سیلولر ارګانیزم ورته موږ نشو ویلی. نو اپشن بی از د کریکټ انسر ولواکس. ټیک شو. موږ ویلي وو په ملټي سیلولر کې چې کله ډیر شی سیل راوځي شي هغه به ټیشو جوړوي، ټیشو به ارګن جوړوي. خو په ولواکس کې موږ څه وی چې ډیر شی سیلونه به راوځي شي، ټیک شو، هغه به یو کالوني جوړوي خو ټیشو به نه جوړوي. MCQs number 5 کې څه وی according to the five kingdom system of classification mushroom belong to dash. with the five kingdom system of classification مطابق مشروم چې دی دا کم یو کینګډم سره تعلق ساتي؟ نو اپشن بی از کریکټ انسر فنجای. ټیک شو. مشروم چې دی دا خرړي ته وایي. ټیک شو. دا یو قسمه فنګس دی او دا د کینګډم فنجای سره تعلق ساتي. ها. MCQs number 6 کې څه وایي the level of organization which is represented by the heart of frog is. ټیک شو. وایي چې په دې کې موږ سره د فراګ چې کوم هارت دی دا کم لیول آف ارګنایزیشن چې دی ریپرزینټ کوي، یعنی د فراګ چې کوم هارت دی یعنی ارګن دا په کم لیول آف ارګنایزیشن کې راځي. نو اپشن ای از کریکټ انسر ارګن. ټیک شو. د فراګ چې کوم هارت دی هغه په ارګن لیول کې راځي. MCQs number 7 one of the following is not a macromolecule. وی په دې کې کم یو چې دی هغه میکرو مالیکول نه دی. ټیک شو. نو اپشن ای از کریکټ انسر ګلوکوز. ټیک شو. ګلوکوز چې دی دا میکرو مالیکول نه دی، دا مایکرو مالیکول دی. میکرو مالیکول څه ته وایي؟ هغه مالیکول چې د هغې مالیکولر ویټ زیات وي یا زموږ د باډي دپاره ډیر زیات مقدار کې پکار وي. مایکرو مالیکول هغه مالیکول ته وایي چې د هغې مالیکولر ویټ هم کم وي او هغه زموږ باډي په ډیر کم مقدار کې استعمالوي یا پکار وي ورله. ټیک شو. نو اپشن ای چې دی دا موږ سره شی دی دا میکرو مالیکول نه دی بلکې څه دی؟ مایکرو مالیکول دی. ها. MCQs number 8 the number of plants in desert are scarce. This could be the statement of dash. which number of plants د بوټو چې کم تعداد دی هغه یادوي. هغه په صحرا کې څه وي؟ د هغې ډېر قلت وي. په صحرا کې همیشه چې دی بوټي ډېر کم تعداد سره وي، په ډېر کم نمبر کې وي.
دا سټیټمنټ چې دی دا د چا کیدی شي نو آپشن سی از د کریکټ انسر بایوجیوګرافیسټ. بایوجیوګرافیسټ موږ ته دا ویلی شي چې په یو صحرا کې دنده بوټي څونه کم دي یا څونه زیات دي. ټیک شو که نه. MCQs نمبر 9 کې څه وایي which bio element make most of the composition of organism body. وایي کم داسې بایو الیمنټ دی چې هغه د ارګینزم د باډي ټولو نه زیات کمپوزیشن چې دی هغې نیسلی دی. مطلب ارګینزم په باډي کې د ټولو نه زیات حصه کم بایو الیمنټ اخیستې ده. کمپوزیشن د چا زیات دی؟ نو که هغه تاسو وګورئ آپشن سی از د کریکټ انسر اکسیجن. ټیک شو. اکسیجن چې دی دا موږ سره شی دی دا یو بایو الیمنټ دی. ټیک شو. او دا زموږ په باډي کې ټولو نه زیات چې دی هغه موجود وي. د دې کمپوزیشن ډیر زیات دی. MCQs نمبر 10 which of the following unicellular یا which of the following cellular organization represent wallworks. په دې کې موږ سره کم سیلولر ارګنایزیشن دی چې هغه موږ سره wallworks represent کوي. یعنی wallworks چې دی دا موږ سره کم ټایپ اف سیلولر ارګنایزیشن دی. نو آپشن ډي از د کریکټ انسر. ټیک شو. wallworks موږ سره کلونیل ټایپ اف سیلولر ارګنایزیشن دی. موږ ویلیو چې کلونیل ارګنایزیشن هغه ارګنایزیشن ته وایي چې په هغې کې ډېر شی سیلونه رایوځي شي هغه یو کالوني جوړوي خو هغه ټیشو موږ سره نه جوړوي. د هغې اګزامپل څه و؟ wallworks و.